哇，我喜欢这个。可能你上三十的火车吧？对，那么我来两里。为我来看呢？那好，我上马车去，好的哈。اولریڈی نه په خیر علی هر کله ډیر موده پس دا وای پروگرام جوړ شو د ناراضی چذو زمان انتظار نکیږي کولن دی سر ستاسو د خوخه غا دی زما ولا لم لگی ابل نه وی ور کنا دا هو او سما کټ اگے خدا ها ور ک درز دا کبی لگی مړ تا پنکچر ته دم پوخ نه کړیا زما دا پټی دی ګډی لگی اوه ر ډیر خبر دا ټماټر دا او لک ډیر هو یار دا د کم خوش قسمت دی ولین ولین نه کنا 2.29 نه کنا بس دی واہ او سے فن دو کو گالی سام پتہ نہیں لے گی نا نا دا دقه خبر ٹھیک دا پتہ ہم سو یو شل پینٹ نی مگنٹ بوالی بس ٹھیک دا میرا اول جناب ارس او شو سیخونه برابر شمال کې په چور شپه انګار باندې ورچل شو او نیمه ګنټه را لراټه نیمه ګنټه کې به انشاء الله تیاری کې په الحال موږ زو غپ شپ لګو او زبر دي بینونه نه لښه ده که فون والم زبردست بینونه شروع دي ساسو مودریم چې تر ختم لہذا تاسو من انتظار وکي او زه هم کوم زمانو انتظار نکيږي او کوشش کوي چې خبر بازار او شوبه دې ته ګاډي رانو ولې پیدل پکې ګرځېدل ټیک دي کې نه ګاډي ماډي سره دې حالات ته تاسو ګوره او هو تبې روانه ده یار اوکې جی دې خپل سیخونو دا ویو لګا بار نه ګورم کلوز کلوز اوه ډېر لا اوکے اوکے ډیر خدي څنګه مرګر انتظار دی هغه ډیر روان دی اگیا جناب جس کے انتظار تھا دا ډیر کلی بس یو طرف ته زید هغه دی ورزل راغی دا خو تاسو دین نه یاد وای کنه سره نو سو ته راوړی کنه یو روم له ظالم شي زانو نو دا ماستر آلل ډیر خو سلادونه وسار را لږ څه په تللی سر غره جوړ کړی ها ای نه مکه بدل پرې کو منګل دې پس سترګې سپې نکړې اوله نو مولې دا تومره ټیم دې په واړو ظالما تا ته پته نه و چې دې ته څومره خلک په انتظار دي نرماله ده دا اوس دې زبردست ده زا بسم الله کزا چې اوس دغه په سیدا چې ونس کی او او سم الله ایت دا لاس وځي سو نه نه څنګه جوړي دې مورې کې سو او نه دا سی په کوټه کوټه کې دې پته لګي اولر جناب وہ ہم خلو دحت نم زیات او خړه او پسې مشنه چې اوس کلا نو اوس ګورو چې بل بسمه جوړی چې د سړک طرف په بالا دی کو کنه د مخه د مره د طرف نو ازه چې په ور شو کم طرف آلا له دا رات هوا یا 6500 بل جوړ شو اولر جناب سیف اینڈ ساؤنڈ واپس روڈ سے دم افستا 2200 روپے پر ہیڈ خرچہ را لیلا اور ډیر زیات پندو کنو پزان پیسې میسي لگاوي دانه دها چې صرف یې جمع کې بهر حال نن پروگرام زما خیال دی تاسو ډېر زیات خوشی وي که څه خبره تري ماته تاسو کمنټ باکس کې ویلی شئ اجازه غواړم